او دا سوک چه داویدار زما دا جوند حفاظت تی پا قتل که می هم دا دوی لاسونه دلالیا دیر اللہ قیطه دا چه یا دا پختو یا دا ایمان پسر یا دا پختو یا دا ایمان پسر یا دا پختو یا دا ایمان پسر یا مو خانان یا مو مولیان وجنی زشم قتل خو قاتل می نوی ما تخکاری گی ما پیریان وجنی ما پیریان وجنی دیر خو زبا سنگ یو شمدا پی کرمی یوسی چه پزان پسی لخ کری اما باچه دیر اللہ دیر دا شیر بیا ہویا بسم اللہ الرحمن الرحیم دا مشال ٹی وی قدر منکتن کو دا خپل رو خپل کور با حمید الرحمن حمدر لخوات پا دلو دلو سلامونا قبول کئی حیلی دا چه پا سیحت با کامل یئی دا مشال ٹی وی پا ملغلری پروگرام کے نن سو سر دا ویدا سی ملغلری پی جانگلو کو الگوارم چا چه پا دیر کم عمر کے زان لیو زانگڑے مقام پیدا کرے دے دا مشال پختو ادبی او ثقافتی ٹولنی سر تعلق لرون کے زلمے چاچه پسوات تحصیل خوازه خیلی شن نوی کلی که سترگی غره ولی دی خاغل سیپ الله سیپ را سرنن دا مشال ٹی وی پا ملغلری پروگرام که میلمه ده دا دوینه با خوندور کلامونا او رو هیل ده چی خواخ موشی سیپ الله خان تاستا مشال ٹی وی تا پراتک بانی تود هر کلی کن دیر زیادا منن امدرد سیب ستاسو سیپ الله خان دا وقت ستاسو عمر سومره ده زما عمر شل کاله ده جی شل کاله آو جی ادب میدان تا کله راغله زما سلور کاله شو چې زه د بی هلی زلی کوم لګی ما ٹھیک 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 ما زیات تر کم سیزن چوری دلی دینه غساسو انقلابی انقلاب ته مایل دی نو دا سوچ څنګه پیدا شو اغه خو ظاهر خبر ده هم درڅ زمون د وطن حالات دا سیدی چې لکه یو سړی چې شعر لیکي نو لازمه ده چې د خپلې خاورې وکالت پکې ترجمانی بکی خپل پر زده کوو د خپلې خاورې وکالت کوو بل او د کوم شاعر نه زیات متاثر یې شاعران چې څومره هم دي د پښتو لیکوالان دي زه د ټولو نه متاثره یم هر شاعر مې خوښېږي په فکري لحاظ سره د سړي یو شاعر خوښې نو زه د مطیع الله تراب صاحب نه جی ډېر زیات متاثر یم او بیا د هغوی نه پس چې زه څوک اورم یا څوک خوښوم یا د چا مطلب زما د فکر په روښانۍ کې چې چا کار کړی دی چا چې زما د بی روزنه کړې ده شاهد خان شاهد صاحب نه زه ډېر زیات متاثر یم صحیح نو کلام به ملګرو سره شریکول غواړي نو کوم یو کلام به شریکول غواړي دغسه شعرونه به شریک کړم همدرد صاحب جی چې خبر یمه د دغه ګلدستې دننه څه دي خبر یمه د دغه ګلدستې دننه څه دي نیولي یې ښکاره راته ګلونه دلالیا وا نیولي یې ښکاره راته ګلونه دلالیا په دې وطن کې قتل شهادت ګڼلی کیږي ډېر ښه په دې وطن کې قتل شهادت ګڼلی کیږي شهادت ګڼلی کیږي نو دلته استوګن ژوندي لاشونه دلالیا ډېر اله یاره ډېر زبردست مننه ډېر ښه په خپله ځان له دوی دغه ظالم نظام خوښ کړی او بیا وایي چې دا د خدای کارونه دلالیا ډېر اله ډېر ښه او دا څوک چې داویدار زما د ژوند حفاظت دي په قتل کې مې هم د دوی لاسونه دلالیا ډېر اله ډېر ښه ده بیا ووایه ډېر اله دا څوک چې داویدار زما د ژوند حفاظت دي په قتل کې مې هم د دوی لاسونه دلالیا څه شعرونه به درسره نور شریک کړم در صاحب چې قیطه ده چې یا د پښتو یا د ایمان په سر یا د پښتو یا د ایمان یا د پښتو یا د ایمان په سر یا مو خانان یا مو مولیان وجنی زه شمه قتل خو قاتل می نوی ما تخکاریږي ما پیریان وجنی ډېر ښه ډېر ښه ډېر اله بله قیطه ده چې ځان د دې وطن په نظام پوهه کړئ پاتې به مو نشي دا سرې خلک واه دا یې کړو آزاد د کلمې په نوم اوس پکې قتلی د کلمې خلک ډېر ښکلی ډېر ښکلی ډېر اله مننه غزل به سره شریک کړم چې زه د خپل حق نه خبر یم باچا زه د خپل حق نه خبر یم باچا حق نه خبر یم باچا ستا نظر کې زه کافر یم باچا واه زه به سنگ یو شمه دا فکر مې یوسي چې په ځان پسې لخ کری یم باچا ډېر اله ډېر دا شعر بیا ووایه دا شعر بیا ووایه ډېر ښه یو شمه دا فکر مې یوسي واه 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 چې په ځان پسې لخ کری یم باچا ډېر ښکلی له خیبر تر ننګرهاره یو وجود یم که په لرې یم که په بر یم باچا واه واه لا مې خپل قومیت هم منلی نه دی لا د خپل ځان نه منکر یم باچا
ډیر ل بیا مننه بیا شیر بیا ز لا می خپل قومیت هم من لینه ده وا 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 لا د خپل ځان منکر یا مباچا ډیر ل ز پختون یم په زورم خپویګم ز د سر د پاسه سر یم ډیر کول ډیر ز د ادم تشدد په فلسفه يم وا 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 ز د ادم تشدد په فلسفه يم تشدد په فلسفه يم ز د شر سره په شر یم باچا وا وا ز د شیر په جبه خایم دنیا ته ز د شیر په جبه خایم دنیا ته د حالات او انزورګر یم باچا وا ډیر دا وطن غټما سر می پداو یخه دا وطن غټما سر می پداو یخه غټما سر می پداو یخه سیف داسه جوارګر یم باچا ډیر خوله ډیر ډیر زبردست ډیر مننه اجی مینوالو دا وسیپ الله خان سیب چې تاسو ته خوندور خبره خوندور کلمونه ورېدو هلی چې خوشی بموي هم د سره زمنګا د خبرونه پای ته رسی تربلې خبرونه پورې خپل روح محمد رحمان حمدرد او خغلی سیب الله سیب ته اجازه ورکړي په لو الله مسپارم د خدای پامان.